السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نن مونږ د پروډکټ سورسنګ چکم د علی بابا نه مونږ کوم مونږ غو سٹارټ کړل نو باکه مونږ لګ ډیر کنسپټ چکم دی غیات کړی دی خو مخکې به زو ان شاء الله چې څومره کنسپټ دی ټول به کور کو اوس مونږ دا ګورو چې آیا مونږ به کوم سپلایر نه سامان اخلو دا غي به سسو مونږ چکو او کوم پیټ پر اورډر چکم مطلب مونږ په کوم کسبانه سامان وړو ما خو تاسو ویل چې په سٹارټ کې کړل مونږ کوم نو مونږ به ډی ډی پکو مونږ به هر سنه ځان بچو خو بیا چې کله تاسو ایکسپیرینس وشي ټایم وشي تاسو به بیا مختلف چې کوم سورسز دي کوم دغه دي نور چې کومې طریقې دي دلته هغه ټولې به مونږ یوز کوو ځکه چې دلته چې دا دي نو دا ساس خونه دي کنه دا ټولې به مونږ یوز کوو صحیح ده مونږ ته په هر یو کې خپل پایدې خو چې کله مونږ اول ځل باندې کار کوو ناشنا یو نو بیا به تاسو ډېر زیاته گزاره کوئ په دې چیزونو کې چې مطلب ستاسو کم سے کم نقصان وشي یا داسې مشکل سره تاسو مخامخ نشئ نو زه تاسو ته د سپلایر او د پیډ پر اورډر چې کومه کرایټیریا هغه شر کوم تاسو به د هغې نه ځان سره سکرین شاټ وباسئ دا سپلایر کرایټیریا ده هغه سپلایر نه مونږ سامان اخلو چې هغه ویریفاید وي تاسو ته ما ویریفاید ووی چې ویریفاید کم وي چې علی بابا د هغې ویزیټ وکړي او د هغې کمپنی هر څه وګوري او هغه ویریفای کړي او ویریفای ټیک چې کوم دی دا داسې ټیک دي چې چا سره وسره دي ته وګوره دلته ویریفاید ټیک دی او مونږ هلته نه سلیکټ کولی شو چې مونږ به دلته ویریفاید ټیک او دا مونږ سلیکټ کړي نه صرف دلته مونږ سره ویریفاید او دا راتلل بیا دغه شان چې کوم دی ټریډ انشورنس چې پکې مطلب دا چې د پیسو ذمواري علی بابا اخلي د پروډکټ هر څه ذمواري اخلي نو چې ټریډ انشورنس وسره ټریډ انشورنس کې دای چې زمونږ پیسې محفوظې پرتې دي علی بابا سره صحیح ده چې څوک پورې مونږ د پروډکټ نه مطمئن شوي نه یو د سامان نه مونږ مطمئن شوي نه یو بل چې کوم دی جیمز مطلب دی څنګه چې سټار زی په امازون کې زمونږ سره سټار زی هر پروډکټ ته سټار یو دی پور ریټنګ دی او د پایو ریټنګ دی دغه شان دلته جیمز جیمز داسې نشانی مطلب تاسو ته د سټار مطلب والی دې ته وګورئ دا ټو جیمز دی د دې کس سره دې ته جیمز وي دا دوه یلو کلر کې چې دا کوم دوه سټارز دي سټار شیپ کې دي سټار بیخي نه دي خو نو دې سره ټو جیمز دي سره ون جیم دی دې سره تری جیم دي نو موږ به جیمز ته ګورو چې جیمز پکې سو دي په جیمز خو تاسو کم از کم چې تری خو ښه خبر ده بس ټیم کې به موږ یو سپلایر به ریپیډ می ټریډ انشورنس به وسئ جیم به یو وسره نو موږ به داسې نه ده چې دا بس دا چې ټیک ده که نه بس ټیم کې به زموږ پراډکټ وي هغه به کې به موږ مجبور یو به موږ خپله کرایټیریا چینج کوو را چینج کوو باشان ریسپانس ټایم دی موږ له په څومره ټایم کې جواب راکړي هغه تاسو ته ما خوستلی چې ریسپانس ټایم کم از کم یو ګنټې نه دوه ګنټو پورې چې موږ ته میسیج وکړو چې موږ ته جواب د هغې راکوي بیا که بس ټایم کې دا چینج کولی شو موږ مطلب یو سپلایر دی هغه موږ ته په 15 ګنټو کې جواب راکوي خو هغې نه خامخا موږ پروډکټ اخلو زموږ پروډکټ د هغو سره وسره دی نو بیا به دې ته تاسو ګورئ خو په دوه چیزونو به کمپرومایز نه کوئ به ویریفاید ټیک باندې چې ویریفاید خامخا یو ټریډ انشورنس خامخا ځکه چې د دې نه علاوه تاسو کار وکړئ نو بیا علی بابا ذمواري نه اخلي بل آن ټایم ډیلیوري چې کوم دی دا 95% 95% یا د 100% دا د دې څه مطلب دی مطلب چې دا چاته سامان رسی نو څومره خلکو ته په څومره ټایم کې لکه 95% خلکو ته دی چې 95% خلکو ته سامان په ټیم رسولی دی په سلو کې 95% خلکو ته سامان په ټایم رسولی نو دا به تاسو د کوم ځینه ګورئ دا به د سپلایر د دې ځینه ګورئ دا چې تاسو د یو سپلایر ګورئ دا به د دې ځینه ګورئ دلته وګورئ دلته لیکلی آن ټایم ډیلیوري نو آن ټایم ډیلیوري د دې 100% ده نو 100% یا 95% 90% پورې تاسو تللی شئ 90% نه چې کمی بیا تاسو ته څه مشکل راتلی شي تاسو پروډکټ لیټ تاسو ته راتلی شي نور څه مسله په دې کې نه خو آن ټایم ډیلیوري ته بیا ګورئ چې یا 95% او یا دا 100% تاسو به یو دې ته ګورئ بل به داسې سپلایر ګورئ چې هغه تاسو له سیمپلز درکوي بعض ټایم کې موږ غټ انویسټمنټ کوو نو موږ غټ انویسټمنټ خو په یادو نه کوو کنه آیا موږ پروډکټ راوغړو د هغې سیمپل راوغړو هغه وګورو موږ په خپل استعمال کوو نو بیا موږ هغه پروډکټ کې انویسټمنټ کوو نو تاسو به داسې سپلایر ګورئ چې هغه تاسو ته سیمپل زم درکوي بس سپلایر نه ورکوي سیمپل بل د هغې پته لګي چې سیمپل تاسو ته درکوي د هغې پته لګي د هغه سره لیکل شوي چې دا تاسو ته سیمپل درکوي اوس دلته وګورئ دلته سیمپلز پته لګي ما ته یو سیمپل دا په $50 راکوي او مینیمم اډر ون پرایس دی کله به ټو لیکلی کله به ون لیکلی مطلب یو سیمپل ما ته راکولی شي نو چې غټ انویسټمنټ کوم یو سیمپل باندې به زما یو $50-100 لګي خیر دی کنه خو چې مطلب په پروډکټ هر څه چیک کوم چې ما زم بالکل مطمئن یم نو زه بیا واخلم بل دا یو ټرم دی ایم او کیو د دې ایم مطلب دی مینیمم د او مطلب دی اډر او د کیو مطلب دی کوانټیټي مینیمم مطلب دی په پښتو کې کم سی کم د ټول نه کم اورډر مطلب پتا سپوی کوانټیټی تعداد
نو سپلائر تب من ګورو چې د منیمم اډر کوانټیټی څومره ده مطلب موږ ته څومره کم از کم راکړئ بعض سپلایر تا ته وایي چې تا ته 10 دانې هم درکوم بعض ته وایي چې ته 50 هم درکوم بعض ته وایي چې سل هم درکوم بعض وایي چې زر درکوم 500 نو دا هغو خپل حساب وي نو منیمم اډر چې کوم دی دا د هر یو سره لیکل شوی چې هغه موږ ته څو راکوي نو هغه به موږ ګورو نو زه تاسو ته دا منیمم اډر چې کوم ټرم دی دا لږ خیمه یو څو سپلایر تاسو ته کولوم چې موږ ته پته ولګي چې منیمم اډر د دې څومره دی اوس دا وګورې دا 10 هم تاسو ته درکوي دا ارچ خپل منیمم اډر مطلب دا کم سے کم تعداد هغه څومره ورکی دا تاسو ته چې تاسو د 10 نه د 10 نه د 100 پورې اخلي نو په دې به درکو چې د 100 نه د 0 پورې اخلي په دې ریټ به کمیږي نو په منیمم اډر تاسو پوه شئ چې موږ له کم از کم څومره راکیا د دې نه به تاسو یو تشریح باسي پیډ پر اډر چې کوم کرایټیریا د چکل زمنګ د دې ته ضرورت نه دي کوم موږ یو ویریفایډ ته به ګورو چې ویریفایډي ټریډ انشورنس وسره جیمز به ګورو چې کم از کم درې ښه خبر ده کله یو دوی بیا هم مسله نه تاسو چنج خو به اولنی دوه باندې به تاسو کمپرومایز نه کوي به ریسپانس ټایم تاسو پوه شئ چې تاسو په یو غنټه یا دوه پورې جواب درکول شي آن ټایم ډیلیوري پوه شئ به دلته منیمم چې کوم اډر کوانټیټي وه هلته نو دیو منیمم اډر کوانټیټي چې دا په کی جی کې صحیح ده کیلوګرام کې تم ګرام لیکلی خیر هغه تاسو کنورټ کولی کی جی مطلب کیلوګرام تاسو ته وایي چې موږ دلته 50 کیلو وړو یا درله 100 کیلو وړو یا درله 200 کیلو وړو نو دیو دغه حساب سره دیو هغه په ګرام کیلوګرام کې نو تاسو به دې ته ګورئ چې دا مال څومره وزن لشي نو دا دوه چې کوم د پیډ فارورډ کرایټیریا او د سپلایر کرایټیریا دی به ځان سره تصویران سیو کړئ تاسو سکرین شاټ به تیو باسئ پیډ فارورډ چې کوم کرایټیریا دا غم تاسو سپلای کولی شئ چې ټریډ انشورنس سره په دې به کلیک وکړئ دا شانته په ویریفایډ به کلیک وکړئ دا شانته چې کوم دی په تاسو به په دې ریسپانس ټایم کلیک وکړئ چې موږ ته زر ریسپانس راکړئ بیا به تاسو وګورئ اوس دې ته وګورئ دې سره څو جیمز دي دې سره پایو جیمز دي مطلب دا کمپنی ښه ده د شپږ کالو نه کار کوي ویریفایډ هم ده ټریډ انشورنس هر څه برابر دي دغه شان دې ته وګورئ دې ته وګورئ نو دا مختلف کمپنیز دي بیا چې تاسو د دې سره رابطه کوئ نو دې ته به څه پرووایډ کوئ به څه شیر کوم دوی تاسو نه څه غواړي د پروډکټ ویټ د نه غواړي ډایمینشن د هر څه د نه غواړي چې څومره وزن دی او کوم ځای ته شپ کوئ په کوم بای سی شپ کوئ بای ټرین شپ کوئ بای ایر شپ کوئ نو بس هغه به ټول هر څه تاسو پرووایډ کوئ هغه به تاسو ته بیا د دې تاسو ریویوز هم کتی شئ خو کم از کم دې ته د سپلایر به هم دې ته ګورئ او د پیډ فارورډر به هم دې ته ګورئ چې څو کالونه کار کوي دا دوه کالونه کار کوي چې کم از کم دوه یا درې کالونه کار کوي بیخي چې نوې کمپنی د هغې سره به تاسو ډیل نه کوئ نو دا یو دا څه ناڅه کنسپټ تاسو سره په دې کې راغلو نو مطلب مې دا دی چې د پیډ فارورډر کرایټیریا او د سپلایر کرایټیریا چې کوم ده دا به تاسو ګورئ دغه شان ته به سلیکټ کوئ نو دې کې به چې کوم داسې دي هغه به په خپله لرې کیږي دا درې ټیک چې کوم دي به تاسو آن کوئ صحیح ده نو په دې کې به تاسو سره ښه پوره آیډیا کیږي په تاسو به ډېر هر څه باندې پوهېږئ نو دغه شان بیا به مخکې سټیپ وایز ځو چې اول دا بیسک چیزونه تاسو یاد کړئ